اللہ پاک با تاسو دا خصوصی میرا بارے میں بتا دوں دیر خلق دے دا وقت کی مری پتر گا دیر خلق دے عبدالوحاب سے کمرا گردئی دا جدی پشتو پروفی نا نیخ پنے گا تکم ملگری زمان پرورام بوری مونگے منانا کاؤ دے بلکار کیپ ویڈیو دا ملگرم دیرا منانا کاؤں تلفونم تاسو کولی دی په دما موبایل په جیب کې او سیستم هغه سیستم نه چې تاسو تاسو غوږ واورو یا دنیا ته واورو د ټولو راغلو خلکو ډیره زیاته مننه زنانا زمونږ میندې خیندې زمونږ بچی په ګڼ کې ذات کې راغلي دي مونږ له پکار دي چې کوم ځای زنانا وي چې هغه طرف ته مونږ نه ځو نه خپل موبایل ګرځو پاکستان مردان لاہور پیخور طرف نا چکم زمون پختانہ راغلی دی اگئی تے غٹ اختر غٹ مبارکیاں ورکو پخپلو مبارکیاں او پخوشالیاں کی دا اما چلڈرن اکیڈمی اتنی سوا یتیمان ماشومان مہروی ستاسو پخوشالیاں کی شریک اما ویلفیئر ٹرسٹ پاکستان ستاسو په خدمت کې دا درخواست دی چې صرف 10 روپۍ رویسان بھائی چې کوم بکس نیولی دی زموږ نورو ملګرو چې کوم بکس نیولی دی صرف 10 روپۍ چنده په هغې کې واچوئ انشاءالله تعالی دلته به هم پکار راځي هلته به هم پکار راځي ستاسو په خوشحالیانو کې شریک اما ویلفیئر ٹرسٹ پاکستان Dura via la manana.